بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم منغا دا جمعات خواري چرا شروع کرده دا غارم زمانگنا پناو خوا زمانگنا پناو پا دیکی لانده او دسخانه جوڑه و لانده او رسائی که خیلی او دی انجنیر پا نخشاو پا دیکی منغا خیلی کار کو انشاءالله او دا زی چرا دا امارت چرا دی سکول دی وڑو او دی علاقانو چرا دی اللہ دی دی جزای خیر و لور کی و اللہ دی دنیا آخرت خواسته کی دا دیر آمات که دا پا دری سلو لاک روپای بانی چانا ماتا ہو مسلمانانو تا سر دی دی مشر خبر واری دلی دی سر پا دی جماعت جوڑاولو کی خپل امداد رو دی تسو کو سر دی مٹیریل پا شکل کی امداد کول غواری نو پا داغ نمبر باندی رابطا ہو دی دا جوگا بابا علاقه دا تحصیلی کبل او الت تاسو خپل مټیریال هم راګیلې شي او تاسو په سره نغد امداد کول غواړي کوم خلک د سوات نه بار خلک دي یا د پاکستان نه هم بار خلک دي هغه تر دې سره امداد کول غواړي نو تاسو هم تاسو ته سکرین باندې ښکاري او بینک اکاونټ چې په کار وي نو هغه تاسو په دغه نمبر باندې کال کولی شي او دې نه بینک اکاونټ هم راستنی شي